name is Paul De Silva, and I'm the co-director for the International Diaspora Film Festival here in Toronto. Dr. Sharam Tabe is the founder and the other director of the festival, and we're celebrating our 9th year of the festival this year. Next year will be our 10th year anniversary. So I'm happy to say that we've had a wonderful festival this year, particularly because we had the opening of the film. We were premiering a film by Terry McLuhan called Frontier Gandhi Badshah Khan and the Torch for Peace, and we were very, very proud to have this film, especially as it was its premiere here in Toronto. It's a wonderful, inspiring film which took Terry McLuhan, the director, over 21 years to make. And because of the inspiration of Badshah Khan, who many people in the West don't know about, he's well known in Pakistan, Afghanistan, and in India as being the counterpart to Mahatma Gandhi, a man who promoted nonviolence and peace in his own right, and was revered in that part of the world, but people in the West don't know about him very much. And that's one of the reasons we wanted to show the film in the festival, because this film really talks about his inspiring and pioneering work. So we were very proud to be able to present it to the audience in Toronto. Next year we will be having a wonderful selection of films. The whole idea of the Diaspora Film Festival is really to present films that talk about identity, about migration, about intercultural communication, and about the experiences of immigration of people from all over the world in their own voice through their own films. And we've had a wonderful selection of films this year from all over the world, and I hope you will join us for our next year's festival, which will be next November for our 10th anniversary. Thank you very much. Mubarak Shah Terry McLuhan. ما د باچا خان نه چې څه زده کړي دي هغه دا ده چې په دنیا کې داسې شي نشته چې هغه ته نشي کولی. دا ولوله د هغې خوب د پوره کېدو دپاره ده. دا د هغه د رښتیا او خواږه لوظونه وو چې معنی یې ښه بنیادم جوړ کو. دا د هغه د ژوند د میراث او د تاریخ سفر وجه وه. یو خبریال د بادشاه خان د مرګ نه 2 کاله مخکې خبرې ورسره کولې او تپوس یې ترې وکړو چې تاسو ته نه ښکاري چې ستاسو ژوند ضایع لاړو، ځکه چې بادشاه خان زیات عمر په قیدخانه کې تیر کړی و. هغه وویل چې هیڅ چرم نه، زه په دې دنیا کې د خدمت دپاره راغلی یم او زه پخپله اوس ډیر مخکې راغلی یم او زما نه پس به یو بل ښه انسان به دا کار کوي. ټیری دا یو ډیر ښه فلم و او ما ته د دې نه مخکې یو موقع میلاو شوې وه چې زه دا وګورم یو بل ځای کې. دا لومړنی ځل و چې ما یو فلم وکتو چې هغه په حقیقت باندې جوړ شو. نو هغه داسې کم یو شیز و چې هغې نه تاسو متاثره شوې او دا فلم تاسو جوړ کو په باچا خان باندې. یو دوست مالا په 1988 کال کې مالا یو کتاب راکړی و او د بادشاه خان باندې اولنی کتاب و چې نوم یې و نون وایلنٹ سولجر آف اسلام بادشاه خان. هغه پخپله په دې فلم کې د بادشاه خان په یادونو باندې رڼا اچولې ده. ما دا کتاب د هغې نه واخیستو او ویل مې شروع کړو او ما باندې یو ډیر اشتهي اثر وکړو او ما ورته ډیر توجه ورکړه. دا د هغې نه 2 میاشتې پس هندوستان کې مالا چا بلنه راکړه او دا زما اولنی ځل و چې زه هندوستان ته لاړم او هلته زما نه تپوس ګیرنه کېده او ما ته وویل چې ته په کم نوی کار باندې شروع کوي او ما ورته وویل چې زه یو فلم جوړوم په بادشاه خان باندې او کم خلک چې هلته ناستو هغه خلکو خاموشي اختیار کړه. بعضې پکې ووی چې په دې فلم باندې به څومره وخت لګي. نو ما ورته ووی که ډیر زیات شي
خو یو څو کاله به پې ولګېږي. نو هغه ساعت نه ما معلومات راغونډول شروع کړو او زه د هغې د لاسه ما یو څو میاشتې نورې تېرې کړې. او دا ولې باچا خان؟ د ټولو نه اول بادشاه خان یو داسې کس و چې هغه د ټولې دنیا دپاره یو اوچته هستي وه. نو چرې به ما دومره وخت نه وقف کړی و او خاص دا د هغه حوصله وه چې زه ترې متاثره شوم. د هغه قرباني د انسانیت دپاره وه، نه چې صرف خپل خلکو له دا هغه بیا ویل. هغه ټولو خلکو له توجه ورکوله او په حقیقت کې خپلو خلکو له زیاته، ځکه چې هغه د خپلو خلکو سره ډیره مینه وه. د دې په شانتې قرباني په اوسنی وخت کې چاته ووایې نو لارې به بدلېږي. زه په خپله پیدا شوي او لویه شوې عیسایړه وم او ما ټول عمر باباګانو باره کې می ویلي دي. دا هغه خلک وي چې کم په بله لار ځي او د خلکو د ښېګړې دپاره، او دا خلک 200 کاله پس راځي او زه دوی ته د امن مشالونه ویم. دی زمونږ نه مخکې وروستو ګرځي او په راتلونکي وخت کې به مونږ سره وي، او هغه ماته د خپل رور په شانتې نږدې دی او هغه سره د هغه انسانیت. تاسو چې کله د خلکو نه تپوسګیرنه کوله په دې فلم کې او چا به چې تشه پښتو هم ویله، نو چرې پښتو ژبه ستاسو په دې فلم جوړولو کې څه سختي خو نه وه پیدا کړې؟ دا ټیک ده چې څه څیزونه د وخت سره زده شي. دا فلم په 5 ژبو کې دی: پښتو، دري، اردو، هندي او انګریزي. له خیره ماته ډیر ښه ترجمان میلو شوي وو، او کله بم د بمونو نه ځان ساتو او کله بم د بارودي سورنګانو نه، او دا خلک زیات ځوانانو. بعضې کورنو زنګ ډیر خیال ساتلی و، خاص کر 400 خلکو، او مونږ یې د ځان سره په مودو ساتلو او زنګ د خلکو یې ډیر خیال ساتلو، او دوی 3 کسانو. او ماته به اکثر د هندوستان د ویزې مسله وه، خو هیڅ چرې د افغانستان دپاره هیڅ قسمه مسله نه وه. هر کله چې څوک نوی کار شروع کوي د هغې دپاره په لاره کې سختي وي، خو زه بیا هم مخکې لاړم او شکر دی چې چرې هم زه یریدلی نه وم. څنګه چې دا فلم په ډیر حقیقت باندې جوړ شوی دی، نو تاسو ته لګي چې چرې به دا د لوی دی فکر به بدلږي د پښتنو حوالې سره، او ډیر حده پورې. او هر کله چې دا خبرې د تفسیري شکل واخلي نو ډېرې اهم مسلې به میدان ته راشي، څنګه چې د پښتنو ترمنځ بېماني سرحدونه. ما د دې فلم نه سیاسي اوزار نه جوړو، او ما دا فلم د عام انسانانو دپاره جوړ کړی دی. ستاسو ډېره مننه چې موږ لم دومره وخت راکو. په درناوي. بېشکه لازم. زه ستاسو ډېر مشکور یم د پښتو ټي وي طرف نه، او هیله لرم چې په راتلونکي وخت کې به تاسو موږ سره د خبرو اترو مرسته به موږ سره کوئ.